دلته کې داسې کار کوو یو لیبل ورکوو %NBSP دا مې ځکه ورکړه NBSP means empty space چې دا بټن دله ورته رغاړې وتی دی چې دا لږ لاندې راکوشي ټیک ده او نو پرابلم ضرورت نشته کنټرول ای ډیلیټ کا div class clear fix د br برابر دی br ټیګ نه دی بریک نو clear fix د هغې برابر دی ټیک شو لاندې راکوشو که ته وایې چې دوه ورکوم نو دوه ورکه نور به هم لاندې راکوشي لږ لاندې صحیح دی btn success btn block غټ شو اوس ته وایې چې دا زه سنټر کې راولم ټیک ده چې هر څه صورتحال وي چې سنټر کې وي نو چونکې د ده کال LG3 دی که نه په لار سکرین باندې 3 ویډت مې ورکړی دی ټیک ده نو 9 کالمه فضول پاتې شو نو 9 خو 4.5 خو نشي کېدی دا هم ورته 4 کړو ټیک شو یا دا به 2 کړو داسې به یې کړو او ورته به ووایو چې کال LG اوس چې په لار سکرین باندې 2 کالمونه ده ونیول نو 10 فضول پاتې شو نو زه ورته یم چې کال LG offset 6 شپږ دې طرف نه خالي پرېږده شپږ اخوا خالي پرېږده دا به خپله سنټر کې راشي ټیک شو کال MD offset MD باندې 4 دی نو اته پاتې شو اتو کې ورته وایو چې آفسیټ ورکه څلور دی خانه خالي پرېږدي او SM6 دی نو کال SM آفسیټ 3 شپږ خو بټن ونیول شپږ خالي پاتې شو هغې کې 3 دی خوا خالي پرېږده نو 3 به خوا رایټ سایډ ته خالي شي او ایکسس کې خو 12 دی نو ضرورت نشته پوینټ کلیر شو دا په سنټر کې نه دی نو غلطي ده که نه LG باندې 2 دي نو پاتې څو شو پاتې 10 شو نو 10 کې ورته ما ووایي چې شپږ افسیټ ورکړه شپږ نه دا به څه کړو 15 به کړو ټیک شو اوس سنټر کې شو صحیح ده ښه دا پهلنی سلیکټ ټیګ دی دته مې ID ورکړی دی نیم مې نه دی ورکړی نیم اټریبیوټ خو ضروري وي که نه required equal required دا هم ضروري دی اډاپټر نشته بس صحیح دی دومره کافي دی نور به زه سبا ګورو سب دا سیو کر ریکارډ هم سیو engine appointment